د ننګرهار ولایت امنیتي چارواکو په یو خبري ناسته کې وویل د ولسمشر د حکم په اساس د داعش جنگیالیو د ځپلو په موخه د دغه ولایت په کوټ او هسکی مینی ولسوالۍ کې تازه د شفق څلورم پړاو عملیات پیل کړي دي. دغه چارواکي زیاتوي دغه عملیات به تر هغې دوام وکړي تر څو چې په ننګرهار کې داعش وسلواله ډله په بشپړه توګه له منځه نه وي وړي. جمهور رئیس د حکم پر اساس د شفق څلورم پړاو عملیات په ننګرهار کې پیل شول. دا عملیات به چې د ګډو کورنیو ځواکونو په پوره همغږۍ او قوت سره ترسره کیږي. په هوایي ځواک کې به موږ د بهرنیو مرسته هم له ځان سره ولرو. خدمات ما در حال پیشروی هستن و این عملیات هدف های مشخصش که قبلا سخنگو رئیس برای شما ارائه کرد، ولی ما هدف نهایی مهمی است که ما چطور بتانیم گروه داعش، گروه بدنام داعش که زندگی مردم ما را در سامان آرام ساختن ما را از بین ببریم. چارواکی وایي له دغه عملیاتو وروسته به دوی د یادو سیمو د امنیت د ټینګښت په موخه په پاکو شوو سیمو کې سیمه ییز پولیسو ته امنیتي پوستې جوړې کړې. دوی زیاته کړه چې د دې سربیره په یادو سیمو کې د ملي امنیت ادارې تر څار لاندې د یادو سیمو پاڅون کوونکي به هم په وسلو او نظامي تجهیزاتو سنبال او امنیتي پوستې به ورته جوړې کړي. وسلوالو د شیانو پر ضد راپاڅېږي، د هغو دپاره موږ پوره چمتووالی لرو، د هغو دپاره پوستې به جوړو، هغې کې به ضبط کېږي او تر څنګ به سیمه ییز پولیسو دپاره هم موږ نوې امنیتي پوستې جوړې کړو تر څو په سیمو کې ډاډمن امنیت ټینګ شي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې هم ګډو افغان ځواکونو په دغه ولایت کې د داعش د ځپلو په موخه عملیات پیل کړي وو، خو افغان چارواکي وایي دا عملیات یې ځانګړي دي او په دې عملیاتو کې به په داعش ډلې قوي ګوزارونه وکړي.